انسانان داسې وي چې دنیا نه لاړ شي در صرف یو اولاد صرف یو خاندان یو کلی ډېره دنیا ورپسې حضرت قاضي صاحب کم عمر کے ہم ڈر خوش قسمت مور ہم نے شخصیت کو آگاہ تو سرل اور نن یقیناً قاضی سے جدا ہوں اب دعا ہونا خپل مور به د شپې ورځې ورته کولې. الله رب العالمین دې د دوی په ژوند کې په عمر کې برکت واچوي. دا مور او پلار دعاګانې دا د انسان لپاره ډېر لویه سرمایه ده. قاضی صاحب محترم تھا سے چمر خلق راضی اور دعا گانے کے اللہ رب العالمین کے دمر علی مور کا حق کے در محمد برودا دعا گانے قبول ہو بے غا خبر پرون ڈیرا اسماعیل خان نا نشبے نا وقت کرا ورس اسلام آباد تا مولانا صاحب ٹیلیفون راو کے چھے زخو بی خان تر عالم تجیر تا زخو بی خان ناوس اسلام آباد تر عالم تجیر تا خبر لو ما خبر کا میدا سے قاضی سے دیر آگا و فاسو رو دیر زیاد افسوس ہو گا ما تیو چھے پھر فور سار ورش ما معلومات ټول د قاضي صاحب لاله غرا رسول دی مې ما نه تو حق د ویسم سره د تو کوم تاسو سو پوزیشن د ما په دغه سیرا د کړی دا ورونه سي وای چې دې دعا ته خام خاوس نو بیا هم تک دا په چې ماشوم ما ته نه خبر شو کوشش یقیناً امریکه نه راغله ده او موږ راغلي وو او په ګپ شپونه کولی ده او شو دا نن راتلل د یو غم په صورت کې یقینا نن دا بوج صرف د قاضي صاحب نه ده دا د مشکور دپاره یو ډېر لوی غم ده. الله رب العالمین دې قاضي صاحب دپاره هم اسانه کړي او الله رب العالمین دې موږ نور درجات بلند موږ ټول خاندان موږ جماعت موږ مشران مشرات ټول تاسو سره په دې غم کې برابر شریک یو دې ما عزتمندو
انسان به دنیا نه خام قاضی او هغه سره بل څه شونی او خپل عمل وسره د دې مور دا یو عمل چې قاضي صاحب دې باندې علم کړی د هغوی خدمت یې کړی ده د هغه د شاګردانو خدمت یې کړی ده دا ډېر لوی عمل ده او د مور دا یقین ده چې قاضي صاحب دې والده به انشاءالله اوس جنت په باغونو کې انشاءالله الله دې اول مر کړی اللہ دے اغا سفر ورطا آسان او اللہ رب العالمین دے بسماندگار تا صبر نصیب کی اللہ رب العالمین دے بسماندگار تا اتفاق نصیب کی اتحاد دے نصیب کی او جو چون عمر دلی راضی ہو بھی دعا گانے کی در طول دعا گانے دے ان کو مور حق کے قبول مقبول کرتے اللہ رب العالمین دے دماغ استاز کل حق ناصر سکر و آخر دعوانا الحمد Gracias.